امریکی دا متحدہ قانون جنرل اسمبلی کې د بیت المقدس پاړه د پیش کړی شوی قرارداد مذمت کولو او ویلی دی چې دې قرارداد سره به امریکایي فیصله هیڅ فرق نه پریوزي او امریکا به بیا هم خپل سفارتخانه بیت المقدس ته منتقل کوي. متحدہ قانونو کې د امریکای مندوب نکی هلی ویلی دی چې د جنرال اسمبلی ووټنګ لوجی د امریکای سفارتخانه په منتقله هیڅ اثر نه غورځيږي، ځکه چې امریکا د متحدہ قانونو تر ټولو لوی امداد کوونکې دی او دوی د دې ادارې لپاره په مخلصۍ کار کوي، ځکه د اقوام متحده هم د امریکایي فیصلو احترام وکړي. جنرال اسمبلی کې د ترکی او یمن لخوا پیش کړی شوی قرارداد باندې ووټنګ وشو، کوم کې چې 128 ملکونو د قرارداد په حق کې ووټونه واچول، 9 ملکونو د قرارداد مخالفت کې ووټ اچولې او 15 ملکونو په دې ووټنګ کې د برخه غسلو نه ډډه کړې ده. د غیر ملکي میډیا تر مخه اقوام متحده کې امریکایي سفیر نیکی هیلی په خپل خطاب کې پترخه لهجه کې ویلي چې امریکا به دا ورځ همیشه یاد ساتي او د ووټنګ په متحده قانونو کې شامل ملکونو او د اقوام متحده په اړه د امریکایي نظر بدل کړو، ځکه چې د لوجې په متحده قانونو کې د امریکایي تذلیل شوې ده. د نمخ کې په 13 دسمبر هم د اقوام متحده جنرال اسمبلی کې د امریکایي فیصلې په ضد د مصر لخوا قرارداد پیش کړی شوی و، کوم په حق کې چې غړي 14 ملکونو ووټونه اچولي وو، ولی امریکی دغه قرارداد هم ویټو کولو سره مسترد کړی و. په جنرال اسمبلی کې د ووټنګ نمخ کې هم امریکی ټولو ملکونو ته دړاکه ورکړې وه چې کوم ملک په متحده قانونو کې د امریکایي فیصلې مخالفت کوي هغوی دې بیا د دې نتیجو ته ځان تیار ساتي. هغه ویلي وو د هر وګړي ملک به نوم اغستلو سره ووټ شمارلې کیږي او د یو ووټ به حساب ساتلی شي. نکی هیلی د مختلفو ملکونو سفیرانو ته خطونو کې هم دړاکې ورکړې وې.